سلام او احترامات. نن په یو بل لنډ ویډیو باندې بحث کوو. 81th کې 81st کوم یو وایو؟ اکثره شاګردان په دې باندې نه پوهیږي چې دا ټي ایچ چیرته اضافه کو او اس ټي ان ډي او آر ډي چیرته اضافه کو. چې یو ته ویل کېږي کارډینل نمبرز او بل ته ویل کېږي ordinal numbers. اساسي اعداد 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 دا کارډینل نمبرز. بلته ordinal ترتیبي اعداد ویل کېږي چې لومړنی دوهم دریم څلورم پنځم شپږم شلم. نو کله چې تاسو یو کارډینل نمبر چینج کوئ ordinal نمبر ته، مثال 1 دی او دا تاسو چینج کوئ ordinal ته، نو ordinal به لیکئ first چې د دې لپاره بیا لنډ داسې لیکل کېږي 1 لیکل کېږي او اس ټي ورسره اضافه کېږي first. دغه رقم 2 د 2 لپاره ordinal نمبر لیکل کېږي second. پوریم لیکلی شو صرف 2 ولیکه ان ډي. د 3 لپاره third. د 3 نه پورته تر شلو پورې، څو پورې؟ شلو پورې. 11 12 14 دام پکې شامل دي. 4 نه تر شلو پورې د دې ټولو سره به تاسو اضافه کوئ ټي ایچ. 4th 5th 6th 7th 8th 20th ټي ایچ بورډ سره اضافه کوي. ها بعد به څه کوو؟ دې ځای پر خبره ختمه شو. اوس بعد د هر لسیز خانې د هر یو لسګون لومړني درې اعداد فرست سیکنډ او تھرډ دا به په دې طریقې سره کوو او پاتې څلور نه تر لسو پورې چې دي هغه به په ټي ایچ سره کوو. مثال شلو پورې وشو، اوس 21 ته ځو. نو 21 د دې لسګون لومړنی عدد دی، نو تاسو به د دې سره اس ټي اضافه کوئ. 21st 22 22م 22nd 23 23م 23rd. خبره ختمه. اوس څلورو نه تر 13 پورې چې 40 نه تر 13 پورې چې لیکي د ټولو سره به ټي ایچ اضافه کوئ. 24 24th تر 13 پورې 30 30th. دا لسګون ختم شو. اوس بل لسګون ته ځو، بیا به هم همدا طریقې تر اخره پورې بس 21 22 23 21 چې لیکي 31st 22 چې لیکي 32nd 23 چې لیکي 33rd او پورته ټولو سره ټي ایچ 34th 35th 36th. بیا چې تر 50 پورې 40 پورې ورسېدلې 40 نه بعد یو 40 41st 42nd 43rd 44th تر 50 پورې ټولو سره ټي ایچ. بیا یو 50 51st 52nd 53rd پاتې ټولو سره ټي ایچ. بیا یو شپېته 61st 62nd 63rd ټولو سره پاتې ټي ایچ 64th. بیا یو اویا 71st 72nd 73rd پاتې ټولو سره ټي ایچ. بیا اتیا نه پورته یو اتیا 81st 82nd 83rd او پاتې ټولو سره ټي ایچ. بیا یو 91st 92nd 93rd او پاتې ټولو سره ټي ایچ. او پورته عددونو سره خو به ټي ایچ او اس ټي راځي نه، ځکه هماغه اخرنی چې کوم عدد هغې سره به راځي. مثال زه ولیکم 2500 او یو 50. نو دا خو هماغه په نارمل شکل سره ویل کېږي 2551st. دغه اخرنی به په نظر کې نیسي چې دا څو دي. نو یو 50 دي، د دې لسیز اوله خانه ده، دلته به تاسو ولیکئ 51st 2551st. اوس تاسو په کمنټ کې ولیکئ چې دا موږ سره کم وایو 100 او 12 100 او 12 به سره کم وایو. فقط په کمنټ کې دا ولیکئ چې د دې سره مونږه ان ډي استعمال کو او که ټي ایچ ور سره استعمال کو. That's it. ډیره مننه. بریا په هیله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.